زموږ د کلی د 1990 نه مخکې ډیر آباد و، د 90 نه په دې باندې زوال راغلی دی. پیپر مل لاړو، کالونی سره ټیکسټایل مل لاړو، کریمی لاړه، سټیل مل، ڈی ڈی ٹی فیکٹری لاړه. دا زمکه چې چا ورکړی دی دا ټول هغه مالکان دي دلته موجود دي. او دا په 1952 کې چې کله دې خرید پیروف کېدو نو هغه سره یو معاهده شوی و چې دا کارخانه به دا ځمکه به صرف د انډسٹری لپاره استعمالیږي، دا به د پلاټینګ لپاره او د بنگلو لپاره نه، دا د سیکشن 4 ځمکه ده. مونږ چې دا کومه غونډه کړې ده، دا پریس کانفرنس کوو، دا مونږ د حکومت خلاف یا د خپل ملک د مشرانو خلاف مونږ نه یو. مونږ صرف د خپل ورونو د غربت د غریبانو په مخ راغشتي وو چې په سونو کانال ځمکه زمونږ رینج پوجو نیوا، د خورا باندې دریای کابل رالو اغیو نیوا، د خو انډستری ته مزمکه ورګړي وا غا غر کا شوا، قانونای خرص شوا، پیپر مل بند شو لاړو، او زمونږ بچی چې کم دی همدا سه بیروزګار پاتې دي، سو کراچۍ ته او سو کلاور ته دي. نو مونږ حکومت ته خواست کو، درخواست ورکو چې دې باندې د بیا د پاره چې کم دی نو کارخانه ولګای او مونږ ته دلته روزګار راغی. دا نه چې په دې باندې معظم خان پلاټینګ کوي او هغه خرڅوي او هغه دا چې کوم دی دا ګټې د پاره غیږي، نه، دا د غریب ځمکه ده، د غریب جیداد دی، او مونږ وایو چې دا د غریبانو د پاره استعمال شي. که د دې باندې په دې پریس کانفرنس باندې عمل درآمد ونه شو نو مونږ به د دې نه پس دویم قدم اخلو چې هغه به مونږ بوک هړتال هم کوو، په دې باندې به مونږ سټیم اخلو، په دې باندې چې کوم خوا مونږ ځو تلل غواړو انشاءالله مونږ ځو، او مونږ محمود خان ته، وزیر اعظم ته، خاص کر پرویز خان خټک صاحب ته وایو چې هغه په دې کې زمونږ مرسته وکړي، مرګیتیا وکړي، او مونږ به عدالت تم ځو انشاءالله. دې پسې بل قدم زمونږ عدالت تم دی، او مونږ به بوک هړتال هم کوو. که د دې سره ریزلټ ونه وتو نو مونږ به انشاءالله چې دې پسې تر کومې پورې چې مونږ ته خپل حق نه ملاو نو مونږ به بھرپور منډه وکړو.